بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو بخیر. نن سه شنبه ده روان مریض کال د زمری درویشتم او د 2013 میلادي کال د اگست 14 په سر کې د مهم خبرونو سره د غزني د جګړې تازه حال در کل تمام شهر تصفیه و تلاشی صورت گرفته، پاکسازی شده، طالبا از داخل شهر به قبض زده شدیم. د سولې په پروسه کې د پاکستان پر رول نیوکي. این پیشرفت ها همه با سیاست های کلان حکومت افغانستان مبنی بر دستیابی به صلح همگون و هم نواست. او د ایران لخوا د نوي توغندي آزموینه. د خبري ټولګه په هماهاله توګه په آریانانیوز آریانا او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی یواسین یم. د چارواکو په وینا غزني ښار په بشپړ ډول د طالبانو له شتونه پاک شو. د غزني په 15 ورځنیو جګړو کې لسلو ډیر پوځیان، شاوخوا 1.5 ملکیان او 200 وسلوال طالبان وژل شوي دي. د آریانانیوز خبریال په دې رپورټ کې ښیي چې طالبان څنګه غزني ښار ته ننوتل. د غزني جګړه څه ډول وه؟ د جمعې ورځې د سهار 3 بجې په غزني کې د جګړې نغاره د جوماتونو له لاوډ سپیکرونو اوچت شوه. کوم جوماتونه چې د طالبانو تر کنټرول لاندې ساحو کې پراته دي او غږیږي چې ښار نیول شوی او خلک دې نه راوځي. دغلته ده چې د حکومتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ څو ساعته جګړه پیلیږي او دوام کوي. سرچینې وایي چې په هغې ورځ طالبانو لومړی د زندان پر لور حمله وکړه، په داسې حال کې چې د عامه نظم ځواکونو له کومې وړې نښتې پرته ساحه خوشې کړې وه. پولیس د زندان دفاع کوي. طالبان موقع ته په کتو سره د پولیسو په قمانداني حمله کوي، په داسې حال کې چې دوه هموي موټرې د موټر بم چاودنې لپاره برابر کړي دي. په دې مهال ملي امنیت ریاست د پولیسو له قمانداني دفاع کوي. در عین حال معلومات دیگه هم وجود داره که طالبا از چندین هفته به این سو در نزدیکی های شهر غزنی سکونت داشتن، جمع شدن، امکانات و وسایل جمع کردن و آمادگی کامل برای حمله بر شهر غزنی داشتن. در غزنی خر په ځینو برخو طالبانو مخکې له دې چې جګړه پیل کړي وي حاکمیت درلود. طالبان د ناامن ولسوالیو له لارو غزنی ښار ته ننوتل. د کډوالو خرګوټۍ، خشک، قاضي کلا، کډوال آهنګران، خاک غریبان او د خوږیانیو ولسوالۍ مسیر هغه ساحې وي چې طالبانو وکړای شول له همدې لارو غزنی ته دخل شي. د خواجه علي واټ هغه ساحه ده چې په لومړي سر کې د طالبانو لاسته ورځي. د کابل کندهار د لوی لارې په اوږدو کې د حیدرآباد د پل له ساحې طالبان ښار ته ننوتي وو او دوهمه حوزه د اور خوراک شوه. وروسته 413 کنډک چې د پوځي وسایطو د ترمیم مرکز و وسوځېد. امنیتي ځواکونو د زندان ساتنه وکړه، خو له غزني ښار بهر نورې سیمې پرته له دې چې پکې جګړه شوې وي د طالبانو لاسته ورغلي. په هغه ورځ د پلان دوهمه ساحه او د بزازي سیمه چې زیاتره پکې د خلکو دوکانونه دي خال خال وسوځېدل. د ملي امنیت ریاست د پولیسو قمانداني او د غزني د ولایت مقام د 15 ورځنۍ جګړې اصلي ساحې وي. در کل تمام شهر تصفیه و تلاشی صورت گرفته، پاکسازی شده، طالبا از داخل شهر به قبض زده شدین و هنوز هم در بعضی ساحه در حومه های شهر غزنی عملیات های جستجوی ما جریان داره. جکپوری چارواکی وز غزنی تا ورسیدلی خود دی خار طول سیمی لطالبانو ندی پاکی شوی. د بهرنیو چارو وزارت هیله څرګندوي چې د سولې په هکله کورنۍ او نړیوالې اجماع په هیواد کې سولې ته لار پرانیزي. د بهرنیو چارو وزارت د ستراتیژیکو مطالعاتو څیړنو مرکز وایي پاکستان لا هم د افغانستان په سوله کې د غلیم رول لوبوي او نه غواړي چې په افغانستان کې سوله ټینګه شي.
له یوی خوا جګړې زور اخیستې او له بلې خوا حکومت د سولې په حقله د روانو ډیپلوماټیکو هڅو په حقله هیله مندي څرګندوي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز وایي چې په کور دننه او نړیواله کچه د افغانستان د سولې په حقله اجماع رامنځته شوي چې سولې ته به لاره هواره کړي. این پیشرفت ها همه با سیاست های کلان حکومت افغانستان مبنی بر دستیابی به صلح همگون و هم نواست و این موج جدیدی که در صلح ایجاد شده امیدوار هستیم که در ماهای آینده بتوان نتایج ملموسی بر امنیت و رفاه شهروندان افغانستان داشته باشد. پاکستان لا هم در افغانستان د صلح په لاره کې د غلیم رول لوبوي. د بهرنیو چارو وزارت د ستراتیژیکو مطالعاتو مرکز وایي چې پاکستان لا هم په افغانستان کې له سخت دریزو سره مرسته کوي او د سولې په لاره کې ستونزې جوړوي. بازیګری که در این میان نقش منفی همیشه داشته پاکستان بوده، یعنی پاکستان هیچ گونه صداقت و جدیتی در همسویی و همراهی با پالیسی حکومت افغانستان نداشته و در مبارزه با تروریسم هم همکار صادقی با ما نبوده. په دې وروستیو کې وسلوالو طالبانو او امریکایي چارواکو په قطر کې د افغانستان د ستونزې په حل خبرې کړې دي. دغه راز طالب استازی ازبکستان ته هم په سفر تللی وو او هلته د افغانستان د ستونزې په حل ازبکي چارواکو سره یې خبرې کړې وې. نقش پاکستان فعلا به این خاطر کم رنگ است که متاسفانه اونا در عمل او صداقت لازم از خود نشان ندادن و کشورهایی که کوشش میکنن در واقع مخالفان مسلح از مجراهای دیگر تشویق بکنه برای گفتگو با دولت افغانستان کوشش میکنه که نقش زیادی با پاکستان نتواند، ولی بدون تردید بدون همکاری جدی پاکستان صلح افغانستان یک مقدار دشوار به نظر میرسه. ویل کیږي طالبان او امریکایی چارواکي غواړي د دوهم ځل لپاره په قطر کې په مهمو مسایلو متمرکز خبري وکړي. له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو وتل د خبرو مهمه برخه ده. په دې وروستیو کې لویدیځو رسنیو داسې رپورټونه هم ورکړي چې له امریکا سره د وسلوالو طالبانو د خبرو له بشپړېدو وروسته به طالبان له افغان حکومت سره هم خبري وکړي. د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسون وایي د 15 حذف شویو کاندیدانو په تړاو پریکړه وروستۍ ده او د چا د لاریونونو او اعتراضونو پروان نه لري. کمیسون وایي د قانون له مخې دغه کسان چې په جرمونو کې د ښکېلتیا په جرم له وروستي نوملړ ایستل شوي دغه پریکړه بدلون نه مومي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون دروازې ته نږدې دا دوه ورځې کېږي چې دغو کاندیدانو لاریون دوام لري چې له وروستي نوملړ ویستل شوي دي. دوی وایي حکومت او کمیسیون دې په دې تړاو سپیناوی وکړي که نه نو لاریون یې دوام لري. دا مسؤلیت به د حکومت په غاړه وي، د شکایت د کمیسیون په غاړه وي، ولې دومره خلک زرګونو خلک جمع سي؟ ما گزینههای مدني او مردمي دیگر هم داریم. امروز در حضور رسانههای محترم فقط صدای خود بلند کردیم. ما انصاف میخواهیم، ما عدالت میخواهیم. اگر ما واقعا مجرم هستیم جرم ما ثابت شده که امی مردم و ملت ما بفهمه که ما یک خائن انتخاب کردیم و امیالیم سر وقت است. بسیار گپ خوب گپ نیک بشن که دوست خوبی دیگر و یک کسی که واقعا خائن نیست برای از او رهی بتن. اگر خائن نیستیم، اگر جرمی نداریم، فهمیر ثابت بسازن که ما مجرم نیستیم. د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون وایي دغه کسان د قانون له مخې په بیلابیلو جرمونو کې د ښکېلتیا په جرم له وروستي نوملړ ویستل شوي او پریکړه نه بدلېږي. تصامیم کمیسیون شکایت انتخاباتي نهایي است. شنیدن در حقیقت نظرات از اینا و چون هیچ تغییر در وضعیت انجام نمیته چندان فایده هم نداره. د ټاکنو قانون د درنیبې مادې له مخې د ټاکنیزو شکایتونو مرکزي کمیسیون پریکړه د ټاکنیزو شکایتونو او اعتراضونو په تړاو وروستۍ ده. پام دې کړه ټاکنو څارونکو بنسټونه وایي د کاندیدانو د اسپیدو د لایل باید کاندیدانو او څارونکو بنسټونو ته بیان شي. پروسه انتخابات در کل متاثر روزن که هم اعتبار نهادها متاثر میشه، همین کاندیدا میتونه که مشکلات جدی رو برای پروسه ایجاد بکنه و هم میتونه که تاریخ انتخابات متاسفانه متاثر از وضعیت شوه. ټاکنو خپلواک کمیسیون د سه شنبه په شپه د ولسي جرګې د کاندیدانو وروستۍ نوملړ اعلان کړ. ننګرهار کې د شاوخوا 2.5 میلیون افغانیو په ارزښت د کونړ د طبیعي ځنګلونو هغه چارتراش نیول شوي چې قاچاقبرو غوښتل د خیوې له لارې یې جلال آباد ښار ته دننه کړي. رحمت الله زیارمل په دې هکله رپورټ درکوي.
د کونړ د ځنګلونو د وهل شو نخترو او المنزو زرګونه جوړې چاتراشي د خیوي په بډیالۍ کې نیول شوی. د ننګرهار په یوه پور امنه ولسوالۍ کې د لرګیو د قاچاق ښیښوونکي کیسه. د خیوي ولسوالۍ د بډیالۍ سیمه دا مخامخ لار د کونړ غرونو ته ورغلې، هلته چې د دې هیواد ملي شتمنۍ طبیعي ځنګلونه موجود دي. قاچاقبر له همدې لارې په استفادې د کونړ د ځنګلونو دا دنګ نختر پرې کوي او د بېلابېلو څارویو په ملایې تر دې ځایه رارسوي. خو له دې ورآخوا بیا د حکومت تر سترګو لاندې په پاخه سړکونو کې د هیواد بېلابېلو ښارونو ته رسول کېږي. پوښتنه دا ده چې ولې دلته ځایی ځنی سرتیری وایي چې دا هر څه د پیسو په مقابل کې کیږي، ځکه چې قاچاقبر په ټوله لاره پرتو پوستو او مسؤلینو ته پیسې ورکوي. دا لرګي تقریبا سی چې دننه یو کال مخکې روان دي. صحیح ده، په دې کې چې دی د کلي سپینګیري ورسره حکومت دا ټول ورسره ملاو دي، ځکه که ملاو نه وي نو اول به دا چې دلته به دا لرګي پراته نه وي، ځکه دا خو تاسو اول دلته وینئ چې مونږ په یو امن فضا کې ولاړه سو، نه جنګ شته نه جګړه شته. دی ولې دا مخکې نه نیول کېدل؟ دا چې اوس چې حکومت ته وکړو نوی والي صاحب راغلی دی، کېدای شي دوی ورته نوی پلان نیولی. ځایي خلک وایي د کونړ ځنګلونه لا هم په پراخه پیمانه وهل کېږي چې د چاتراشو د قاچاق ګټۍ وسلوال طالبان داعش زورواکي ځینې قومي مشران او د حکومت یو شمیر مسولین خپل منځو کې ویشي. زمونږ د حکومت د نغوري لوجي زه په دې یقیني یم چې څوارې حکومت د دې نه خبر دی او راپور ورکړل شوی دی، خو د هغه د نه اقدام لوجي او د هغې بېغورۍ لوجي یو څو زورواکو لوجي نه کېږي چې راشي او د قاچاق مخنیوی وکړي. ایسه د دیوګل نه راځي که د حریت نه راځي، خو دا ورور ټول زورواکو کار دی. دا مونږ نه سر دغلته زه پوره قومی مشران وایی د کونړ د چاتراشو د قاچاق اډې د خیوي ولسوالۍ په یو کیلومترۍ کې موجود دي او له تیرو دریو کلونو راهیسې پر دې لارو د قاچاق روان دی. پوښتنه دا ده چې ولسوال د ولسوالۍ امنیه قومندان او نورو مسؤلینو یې ولې مخه نه نیوله؟ د سیمه ییزو پولیسو یو سرتیری هم دا پوښتنه ځوابوي. د دې چاتراشو او قاچاقو د نیونې عملیاتو کې والی او امنیه قومندان خپله ګډون کړی و. والی په سیمه کې رسنیو ته وویل چې تیرو والیانو د دې قاچاق د مخنیوي جرأت نه لرلو، ځکه یې سیمه ییزو مسؤلینو پکې برخه اخیسته. په دې کې شک نشته چې غفلت شوی ده او متاسفانه په تېره کې د ولایت په کچه لوړ پوړي چارواکو هم په دې کې لاس لاره او هغه ټیک پوړي یا د ولسوالۍ په کچه مسؤلین چې وو هغې د دې جرأت نه لاره چې هغه د داسې فساد او د داسې تالار په مقابل کې راپورته شي. امنیه قومندان وایي ننګرهار کې د نامنیو یو لوی لامل دغلته د قیمتي ډبرو لرګیو او نشه یي توکو قاچاق دي. هغه وایي د دې قاچاق د مخنیوي لپاره یې مټې بډ وهلي او هر څوک چې په کې وي ملا به یې ورماته کړي. که چیرې په جریان د تحقیقاتو کې دا روښانه شوه چې په دې کې هر څوک کېږي، په دې کې به موږ هېڅ خپله کمزورتیا ونه ښیو او هغه دوی به هم عدلي او قضایي ارګانو ته محول. مسؤلین وایي د کونړ چاتراش د ننګرهار له خیوي ولسوالۍ تېرېدل او د بېسودو پر پول جلال آباد ته دننه کېدل، خو وروسته له هغې چې د ښار امنیت ملي اردو او ځانګړې قطعې ته وسپارل شو، قاچاقبرو ونه شوه کړی چې لرګي ښار ته دننه کړي، ځکه یې چاتراش په خیوه کې په قاچاقي اډو کې ښار ته دننه ویستلو په نیت ذخیره کړي وو چې ونیول شوه. د دې قاچاق په اړه د ننګرهار د مخکینیو والیانو ګلاب منګل او سلیم خان کندوزي په وخت کې هم ډېر شکایتونه شوي وو، خو د مخنیوي لپاره یې هیڅ ډول اقدام نه و شوی. ښه راغلاست. اوس څو لنډ بهرني خبرونه.
ایران د لاند واټن وشتونکو توغندیو د نوی نسل آزموینه وکړه او ژمنه وکړه چې د متحده ایالاتو د غوښتنې پر خلاف به په دې برخه کې خپل ظرفیت نور هم پیاوړی کړي. د ایران دولتي رسنیو پرون د اګست په 14مه راپور ورکړ چې د فتح مبین په نوم د دې نوي توغندي آزموینه په بری ترسره شوې ده. چارواکو څرګنده کړې ده چې دا توغندی کولی شي خپل هدف پر وچه او په سمندر کې په نښه کړي. د بریتانیا پولیسو نن یو ډرایور چې خپل موټر یې په لندن کې د انګلستان د پارلمان د ودانۍ له محافظتي دیوال سره ټکر کړی و نیولی دی. د لندن ښار میتروپولیتان پولیسو پر ټویټر لیکلی چې د موټر چلوونکی د پیښې په ځای کې نیول شوی دی. د پولیسو په وینا په نښته کې یو شمیر پلي خلک هم ټپیان شوي دي. د پاکستان خلک نن د خپلواکۍ ویشتمه کلیزه لمانځي. پاکستان په 1947 میلادي کال کې د یو خپلواک هیواد په توګه تشکیل شو. د هغه هیواد ولسمشر ممنون حسین نن پر مراسمو کې د پاکستان بیرغ پورته کړ. په پاکستان کې د جولای په 15مه نیټه پارلماني انتخابات وشول او دا هیواد د سیاسي بدلونونو په اوج کې د استقلال جشن لمانځي. د پاکستان د کرکټ پخوانی ستوری او د تحریک انصاف پاکستان مشر عمران خان د صدر اعظم څوکۍ ته له مخکښو کاندیدانو ملګری ملتونه وایي سره له دې چې په عراق او د سوریې په ډیرو سیمو کې د اسلامي دولت یا داعش ډلې ماته خوړلې، دا افراطي ډله لا هم د 20,000 ترمنځ وسله وال لري. د ملګرو ملتونو دا رپورټ چې پرون دوشنبه خپور شوی وایي چې دا اټکل یې د حکومتونو د معلوماتو پر اساس کړی، خو د دې حکومتونو نمونه یې نه دي اخیستي. په رپورټ کې دا خلاصه هم شوې چې په دې کسانو کې د پام وړ زیات شمیر بهرني وسله وال هم شامل دي. د خبرونو دوام په آریانا او آریانا نیوز کې ګورئ. د قانون او پټرولیم وزارت وایي د بدخشان د سرو زرو او د سرپل د بلخاب د مسو قانونو تړونونه چې د اقتصاد عالي شورا ته د ارزونې لپاره استول شوي وو تایید شوي دي. د دغه وزارت مسؤولین زیاتوي هڅه کوي څو د قانونو په برخه کې پانګونه جذب کړي. دوی وایي که د قانونو د استخراج په برخه کې پانګونه زیاته شي نو د کال به میلیونونه ډالر عواید د دولت خزانې ته له همدې لارې راټول شي. نور حال د اسلام حجاب رپورټ کې ګورئ. د افغانستان د قانون او پټرولیم او وزارت چارواکي وایي هڅه کوي چې د قانونو د انکشاف او قراردادونو لړۍ پیل کړي. دوی وایي د سرپل د بلخاب او د بدخشان ولایتونو د سرو زرو او مسو تړونونه د ارزونې لپاره د اقتصاد عالي شورا ته وړاندې کړي وو چې د دغه شورا لخوا پاس شوي دي. په دغه دوه قانونو کې به شاوخوا 100 میلیونه ډالرو په ارزښت پانګونه ترسره شي. پوتنشیل او ظرفیت ته په کتلو سره که چیرې موږ قراردادونه ولرو نو کولی شو ووایو چې میلیونونو ډالر عواید موږ د دې سکتور نه ترلاسه کولی شو. اما دا په هغه شرایطو کې چې کوم وخت کې موږ دا تګلار عملي کړو قراردادونه ولرو، ځکه د قانونو سکتور متکی په قراردادونو متکی په خپلو منابعو باندې دی. د سوداګرۍ خونی مسؤلین د حکومت له دغه تړونونو هرکلی کوي او زیاتوي چې حکومت باید د خصوصي پانګونې د پراختیا لپاره کار وکړي. دوی وایي اوس د حکومت لخوا د خصوصي سکتور په وړاندې ستونزې شته او باید حل یې کړي. د افغانستان د نجات اقتصادي نجات دپاره یوازنۍ لاره دا ده چې په معدنو کې سرمایه ګذاري وشي په شفاف شکل، زمونږ د مجبوریتونو نه دنیا استفاده ونی کی. هغه معدن چې زمونږ ارزش یې څومره دی په هماغه ارزش زمونږ سره قرارداد وشي، که رویلیټي اخیستل کیږي، که معدن رایستل کیږي، که طلا رایستل کیږي، که تیل رایستل کیږي، په دې کې باید یو خاصه توجه وشي. د یادونې وړ ده چې د ملي یووالي د حکومت له رامنځته کېدو سره سم د قانونو د تړونونو او استخراج لړۍ بنده شوې وه. دا چې اوس دغه لړۍ بیا د پرانیست په حالت کې ده د خصوصي سکتور هیلې هم زیاتې شوې دي. د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بیې یو امریکایی ډالر 2.5 افغانۍ 50 پوله، یو یورو 2.5 افغانۍ 50 پوله، د اماراتو یو درهم 19.5 افغانۍ 50 پوله. زر ایرانی تومن 1.8 افغانۍ 80 پوله، زر پاکستانی کلدار 500 شپږ 90 افغانۍ، یو زر هندی کلدار 1.05 افغانۍ. د
هوا حالات. سبا کابل کې اسمان شین دی، د تودوخې لوړه درجه 4.4 ټیټه 21. هرات کې اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 15.5 ټیټه 22. مزار شریف کې اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 20 ټیټه 23. ختیځ جلال آباد کې اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 29. سویل کندهار کې اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 25. او غزنی کې اسمان شین دی، د تودوخې لوړه درجه 28 ټیټه 14. تو خو په آریانا کې خبرونه پای ته رسوو.